ملت ته د حساب ورکونې په پار د کار او ټولنیزو چارو وزارت د مسؤلینو خبري ناشته. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر سید انور سادات وایي د یتیمانو او بے سرپرست ماشومانو ملاتړ په هیواد کې د کارموندنې برنامې او ځینې نورې چارې د کار او ټولنیزو چارو وزارت لوی پرمختیایي پروژې دي. د نوموړي په خبره په 1999 کال کې په هیواد کې 9300 یتیم او بے سرپرست ماشومان په بیلابیلو روزنتونونو کې جذب کړي دي. هغه زیاته کړه چې د ټولنیز خوندیتوب او ماشومانو د خوندیتوب قانون خپرول د غیر دولتي او خصوصي سکتور ادارو د کارمندانو د اجراءاتو تنظیم د کارموندنې ملي ستراتیژي مسوده چمتو کول د قانون پالیسي ترسره کړي فعالیتونه دي. پالیسي ملي کار نهایی شد، پالیسي ملي مسؤلیت اجتماعي نهایی شد، مسوده استراتیجی اعزام کارگران افغان به خارج از کشور بازنگری شد، پالیسی ملی استراتیجی کار اطفال با همکاری سازمان‌های بین‌المللی کار تهیه و تدوین شد، پلان استراتیجیک وزارت تهیه و تدوین شد، پلان انکشافی وزارت تهیه و تدوین شد، پلان مبارزه با فساد اداری تهیه و تدوین شد. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي چې یاد وزارت په ډیر مالی 1999 کال کې د خپلې پراختیایي بودیجې 90% څخه ډیر مصرف کړی دی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت لخوا راټول شوي د 1999 مالی کال عاید له ورکړل شوي حده 9% لوړ شوي دي. در سال 1398 95% بودیجې عادی را و 90.64% بودجه انکشافی ما را مصرف به مصرف رساندیم که در 18 سال یا 17 سال گذشته حکومت داری برای اولین بار است که این یک رکورد منحیث یک رکورد است که بالای 90% تا هنوز نبوده. سال گذشته هم بهترین چی را داشتن در سال 97 لیکن 87% بوده. دو دوی معلومات و لمخی اداری فساد پر وړاندې د کاری پلانونو تحلیل او تنظیم کول، د څلور نوي لوړ پړو مالی او محاسب افسرانو شتمنی ثبتول، د اتباع او د کار جوازونو توزیع لپاره برېښنایي سیستم چمتو کول او د مالی مکلفیتونو آنلاین سیستم رامنځته کول د فساد سره د مبارزې له نورو عمده فعالیتونو څخه دي.